ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. محترم مسلمانانو، دا اغا اللہ تعالی حمدنا و ثناګانې دي چې په موږ او تاسو باندې ډېر زیات نعمتونه دي او موږ اکثر ناشکر یو او موږ کې لږ کسان داسې دي چې د الله تعالی د دغه نعمتونو شکر ادا کوي. من جمله د هغه نعمتونو نه یو نعمت دام دی چې مرګ را باندې را نه وسته او یو ځل بیا زموږ باندې د لوی اختر ورځې راغلې چې دا د خوشحالیانو ورځې دي، د تکبیرونو ورځې دي، د قربانیانو او د مختلفو عبادتونو ورځې دي. مسلمانانو ورونو، هغه خبره به کوو چې کوم زموږ الله او زموږ رسول کړې ده، په هغې کې اهمه خبره دا ده چې ای خلکو پرهیزګاري کوئ، د ګناهونو نه ځان ساتئ او د الله نه یریږئ. یو عالم ده وایي یو څو ځوانان ناستو، خراب مجلس و، وی ما ودویل چې هلکانو د الله نه ویرېږئ او منډه مې وکړه چې کم عمره هلکان دي چې د بد اخلاقي را سره ونه کړي. و یو کال وروستو یو کس راغی او ډېر زیات زما سره مینه وکړه. ما ورته څوک یې؟ ویل هغه یو مجلس کې موږ ناستو، تا دا آواز وکړو چې اتقوا الله، چې ځوانانو د الله نه ویرېږئ. او هغه خبرې په موږ دومره اثر وکړو چې موږ ټول توبهګار شو او موږ د خپلو ناجایزو نه لاسونه واخیستل. او ته مو ولیدلې، نو ستا د هغه یوې خبرې زموږ د هدایت ذریعه وګرځېدله چې اتقوا الله. زموږ رب قرآن کریم کې 250 کرتو نه زیات موږ د دا ویلي دي چې ای خلکو د الله نه ویرېږئ، ای خلکو د ګناهونو نه ځان وساتئ، ای خلکو د الله عذابونو نه ویرېږئ، د الله تعالی نه حیا وکئ. زما مسلمانان ورونو، د دنیا او د آخرت سعادت، امن او د الله د عذابونو نه بچاو، عزت او سعادت، رحم او تمام رازونه د کامیابیانو دا په پرهیزګارۍ کې دي. د ټولو نه اوله پرهیزګاري د شرک نه ځان ساتل دي. او قیامت را نږدې شوې ده، د قیامت علامې دا دي چې کله قیامت نږدې شي دنیا به بیرته د جاهلیت او د کفر طرف ته رواني، خلق به کافر کیږي، مرتد کیږي به، او د ورورو کافران به زیاتیږي چې عین قیامت قایمیږي. داسې به هیڅوک نه وي چې هغه وایي لا اله الا الله. تاسو ته پته ده اوس هم د نصاراو حکومت دی او ورځ ته ورځ خلک کافران کیږي. د انګریزانو باقاعده منصوبې دي د مسلمانانو د مرتد کولو دپاره. خپل معاشره ته وګورئ، کال تکال زمونږ مسلمانی، زمونږ دینی کارونه زوال طرف ته روان دي. الله تعالی دې زمونږ په حال باندې رحم وکړي. نو زما مسلمانانو ورونو، د ټولو نه غټ ظلم چې دی دا شرک دی. او شرک هغه ګناه ده چې قرآن کریم کې الله تعالی بار بار دا ویلي دي چې ګوره هره ګناه که زه وغواړم معاف کوم، خو شرک او کفر چاته نه بخمه. زما مسلمانانو ورونو، دا شرکونه دي چې یو سړی ځي او د بابا نه غواړي، زامن غواړي. لکه ډېر زنانه داسې دي، ډېر کمزوري عقیدې والا داسې دي چې حجونو لم تلي دي، او چې ماشوم یې جاړي وایي تنګي کې او بابا د هغه له بیا و، ځکه کم ماشوم چې هغه له بوځي بیا نه جاړېده. داسې نور او نور، بلکې دا د مسلمانانو کلی دی. او په دې کې ډېر کرت یو سړی یو کس ویني، ګیره یې نه وي، په لاس کې غټ غټ بندونه اچولي، په غاړه کې بندونه اچولي، ګیرې پاکه خرولي، چېرته کالو سر چا په جومات کې نه یې لیدلی. زما ورونو،
چې زمونږ په کورونو کې 80 کاله یو ګناه کیږي داسې بالمازانې چې کالو سر جمعه ته سر نه ښکاره کوي او موږ دا وایو چې زمونږ حالات به ښه شي نو این خیالاسته جنون استه محالاست دا د نه کېدو خبرې دي. زما ملګرو د ټولو نه اوله ذمواري د نارینه او د زنانو هغه دا د چې خپل کورونه د شرک نه بلکې د هغه خبرو نه چې باغې کې د شرک بوی د هغې نه ځان پاک ساتول پکار دی. په شرکونو کې دام شرک دی چې یو سړی د محبت تعویذونه کوي د هغه کله تباه ده چې کوم کلي کې جادوګري یا زما ورونو هغه کله تباه ده. ما په خپله په نږدې علاقه کې د یو کس نه اورېدلي چې یو جادوګر ویل 1 لاک روپۍ راکړه او زه به ستا په دښمن باندې داسې جادو وکړم چې 1 کال پورې به د هغې دستونې او خېټه به د هغې نه ښه کېږي. الله دې دې کس ته هدایت وکړي. الله دې د مرګ نه مخکې دله توبې توفیق ورکړي. ساحران کافران دي او څه پکې کافران نه دي خو کافرانو ته بیخي ورنږدې دي. او زمونږ د مسلمانانو د حکمرانانو دا طریقه وه چې هغې به کله کله جادوګر وجل نو حکمرانان خو الله دې ته هدایت وکړي دې خبرو غم سره نشته دی خو جادوګرو د ده چې خپل مرګ یاد کړي دې هدیرې ته وګورئ خپل پلار ته وګورئ د جنازو ته وګورئ او خبردار ګوره کفر او شرک مه کوئ. که دنیا کې 15 روپۍ وګټو نو آخرت کې به څه کوو. ملګرو دویمه خبره چې د هغې نه پرهیزګاري پکار د هغه بدعت د بدعت دې ته ویل کېږي چې زمونږ د نبي صلی الله علیه وسلم د سنتو خلافي دا ډېره غټه ګناه ده او دا ډېر لوی خیانت دی چې یو سړی یو کار کوي او د خپل نبی د سنت طریقې تابعداري نه کوي. زمونږ په معاشره کې بزرګان هغه سپین روبي خلک په هغو کې دا کمی دی چې ذکر کوي او د یو عالم نه دا تپوس نه کوي چې په اذکارو کې مسنون اذکار څه دي عبادتونه کوي او دام د جانو تپوس نه کوي چې په دې عبادت کې زمونږ د نبی طریقه څه ده. زه تاسو ته یو خبره کومه زما خپل ایمان دا دی چې خلک وایي په تمام پیښور کې په تمام پاکستان کې د پیښور فضایل دا دي چې دې کې کالجونه ډېر دي خو زما ایمان دا دی چې په تمام پیښور کې د مقصود آباد فضایل دا دي چې دې کې مدرسې ډېرې دي. په کالجونو څه کوي کالجونه خو د دنیا ها هو د قبر د غاړې پورې دی او مدارس دا زمونږ هدایت دی دا زمونږ د بچو د تربیت ځای دی دا زمونږ د عالمانو کارخانې دي دا زمونږ د دین سرچشمې دي او دې کې زمونږ ته ډېر زیات خیر رسیږي. نو چې یو سړی یو د بدعاتو نه ډک خیرات کې 2 میخې پکې حلالوي د هغې نه به ښه دا نه وي چې هغه مسکینان طالب العلمان چې د هغې سره د کرایه درک نه او دا ورشي مدرسې والا ته وایي چې د 10 ورځې لنګر به زه ورکومه دې مدرسه کې زه به کویه وباسمه په دې کې به 1 ټرک وړز راوړمه او دغه خلک چې قال الله او قال الرسول وایي صلی الله علیه وسلم د خپل وس مناسب د دې رزق کې به زه منډې وم. خو افسوس دا دی چې هغه کم قبلیږي هغه کارونه نه کوو او چې کم د بدعاتو د خرافاتو نه ډک د هغې ته موږ سم بډې والي دي ځکه شاته د هغې د شیطانانو دعوتونه چلیږي او د حق او د قرآن او د سنت دعوت خو د ډېرو مشکلاتو سره مخامخ دی. نو الغرض زما ورونو هر څوک چې عبادت کوي نو یو د شرک او د ریا نه به ځان ساتي بل د بدعاتو نه خپل اعمال چې کوو صفا سنت طریقې باندې کوه که هغه خیراتونه دي که نور اعمال دي. زما محترمو مسلمانانو ورونو یو خبره ده موږ بار بار کوو د دې وجه نه کوو چې موږ په عمل نه کوو هغه دا دی چې په دې موقع کې بعضې خلک ګناهونه کوي او هر کال یې کوي. یو خو نه دا درخواست دی چې پرون د یو پلار 2 زامن په یو سکډن کې مړه دي د یو سړي ظلمي زامن الله دې وبخي ځکه د سکډن مرګ دا شهادت دی. خو ستاسو نه دا درخواست دی چې خپل ځوانان او قمقلان چې دا ونیسي چې بې ځایه ونه ګرځئ. زما ورونو تاسو ټول کله د دې نه خبر شئ چې په دې کلي کې د ډېرو خلکو د زامنو نه مسلمانان تنګ دي په کوڅو کې ناستې زنانه تېرېږي د دکانونو مخې ته ناستي یا چرس کې او یا سیګریټس کې. دکاندارانو ته هم دا درخواست دی چې رزق آسماني دی خو ډېر دکانونه مه جوړوئ ځکه دکانونه بازارونه د شیطان جالې دي چې کم ځای د بازار راشي هلته فتنې او فسادونه را رسېدلي. نو لږ د خپلو پیسو په ځای باندې د مسلمانانو خیال وساتئ. خیر دی
که زمونږ ډېرې پیسې نه وي خو چې زمونږ ګاونډیانو او چم ته ضرر ونه رسېږي، نو زما مسلمانان ورونو، ای د زامنو پلارانو، الله دې نور زامن هم دله درکړي، خو د زامنو سمول دا د پلارانو ذمواري ده. که ستاسو خبره نه مني پولیسو ته شکایت وکړئ، راپورټ پې وکړئ چې وې تړي او ځوړندې کړي، ځکه چې د الله هم نافرمانه دي او د معاشرې هم نافرمانه دي او د هر ګاونډي او د کلي دپاره سر دې درد دی. الله دې دې خلکو د هدایت وکړي، ځکه خیرې وکړو خو بېرته زمونږ بچي دي. د هلکانو نه هم دا درخواست دی چې د الله نه ویرېږئ، بې ځایه مه ګرځئ، د پردو کورونو مخې ته مه کښېنئ چې په کوم ځای کې چاته تکلیف وي. که دا پلاران مشران شوي نو د ورونو دا درخواست دی چې په خپلو کشرانو باندې لختې ماتې کوي، چوکې پې ماتې کوي، دردونه وهلو له ورکوي. د یو سړي زوی مړو، زه درته نوم نه اخلمه، ځکه د چا په غمونو به نه خوشحالېږي، ځکه دا زمونږ د مسلمانانو حق دی چې به یو بل ورحم کوو، یو بل ته به پیغور نه کوو. د یو کس زوی مړ شو، په سخت مرګ مړ شو. وایي د هغې د مرګ سبب دا و چې کله به هغه موټرسایکل چلاو، داسې موټرسایکل یې اخیستی و چې تمامه ضلع کې داسې موټرسایکل د چا نه و. د چا په خوا چې تېرېده هغه به ویل چې خدای دې تام تباه کړي، خو الله دې هغه پلار هم تباه کړي چې دا موټرسایکل یې دله اخیستی دی. هغه تا نه پېژني چې دا څومره حرامي او ظالم انسان دی چې د خلکو په خوا تېرېږي، ټول خلک وایي چې قابو یې وژلی وه. یا زما ورونو، زمونږ د نبي صلی الله علیه وسلم فرمان دی لا ضرر ولا ضرار، چې خبردار ګوره ضررونه چاته مه رسوئ. هغه انسان ورځې کمي چې کم انسان ضرري مزاج لري. الله دې موږ د نورو خلکو نه بچ کړي، الله نور مسلمانان زموږ د ضرر نه بچ کړي. دویمه دا ده چې په دې اخترونو کې چې څوک د خپلوانو زیارت لځي نو د اسلامي پردې خیال ساتئ. د ماما زوی، د کاکا زوی، دا د ښځې پردي دي، ګوره د دې سره ولاس نه میلاوئ. که دا ماما او د کاکا زوی دی خو دا په اسلامي پرده کې د ښځې محرم نه دی. حدیث کې دا راځي ای مسلمانانو د ښځو خواله دننه مه ځئ. یو صحابي تپوس وکړو چې دا د خاوند خپلوان، نبی صلی الله علیه وسلم فرمای الحمو الموت، د خاوند خپلوان دومره خطرناک خلک دي لکه مرګ، ځکه زیات مشکلات چې پیدا کیږي د ډریورانو نه پیدا کیږي، د گاونډیانو نه پیدا کیږي، د ګیلکارانو نه پیدا کیږي، او د ټیوشن د استادانو نه پیدا کیږي، او د خاوند خپلوانو نه، ځکه دا کور ته آزاد ځي راځي، وایي دا زما د ورور کور دی. زما مسلمانانو ورونو، بې حیایي زیاته شوې ده، مشکلات زیات شوي دي. که نور وسه زموږ نه راځي نو هغه د اسلامي حیا چې کوم آداب دي چې زموږ د وس مناسب دي، حتی الوسه د دې کوشش خو پکار دی. بله دا زما مسلمانانو ورونو چې نن یو غټ عبادت دی، د هغې باره کې دنه دا درخواست دی چې ذبح کوئ نو د سنت طریقې خیال وساتئ. هغه دا دی چې بسم الله وی، الله اکبر وی، قبلې ته مخامخ کوي، په یو غاړه باندې خپه کېدی، د ټولو نه مخ خپل نیت سم کوي. زما ورونو، ځکه جنن زمونږ اعمال ډېر دي خو نیتونه زمونږ خراب دي، او د ټولو نه ګران شی په مسلمانۍ کې د نیت سمول دي. اوس هم موږ ته ټیم شته دی چې چاړه دې نه راښکلي، مخکې نه خپل نیت سم که الله نه دعا وغواړه چې یا الله زړه اوړي را اوړي، زما په زړه کې چې د اخلاص پیدا کړي. بله دا ده چې کومې غوښې هغې کې د مسکینانو حق وکړي. څه کله زموږ دا نږدې کوڅه ده او ډېرو مسلمانانو پر اوس کله قربانیانې وکړې او څه کله ونه کړې، ځکه پیسې نشته، د هر څه ګران دي. الله دې موږ کې د رحم مزاج پیدا کړي. دا په موږ رحم ځکه نه کېږي چې موږ رحم نه کوو. زموږ نبی فرمایي صلی الله علیه وسلم من لا يرحم لا يرحم، چې څوک رحم نه کوي ګوره په هغه هم رحم نه کېږي. او انشاءالله دا هم رحم دی چې کم د قربانۍ غوښې دي چې په دې کې د هغه مسلمانانو، د هغه رشته دارانو، د هغه ګاونډیانو حق وکړو چې اختر پرې راغی او د غریبۍ د لاسه هغو قرباني ونه کړه، الله تعالی دې هغو له هم وسه ورکړي. چې څوک کوي الله تعالی دې د هغې نه قبول کړي. سرمنې غریبانو له ورکوي، ځکه چې چا سرمن خرڅه کړه د هغې قرباني نه کېږي. دومره سخت الفاظ راغلي دي. آخري خبره دا ده چې دلته زموږ یو طالب العلم دی، هغه وایي یو مسلمان رور وایي چې دې زنانو ته مو او د زنانو خپلوانو ته وایي چې بازارونو ته ډېر مه ځئ. لکه زما ورونو مسله باندې ځان پوهېږي، زنانه بازار ته تللی شي، خو نن سبا د بازارونو حالات خراب شوي دي، مارکیټونو حالات خراب شوي دي.
په زنانو کې داسې ظالمان زنانه شته چې په لاره ځي برقه یې اچولې چې دکاندار د مخامخ شي مخ ایسته کولاو کې. الله نه ویریږه، الله نه ویریږه. دا دکاندار خو نستا پلار دی نستا ورور دی، دا پردی سړی دی. بل داسې دکانونه شته دی چې باغې کې یو دکاندار یو زنانه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د پردی ښځې سره به بالکل نه ځان لکېږئ، نه په دکان کې، نه په جاز کې، نه په ټکسي کې چې یو ته یو داسې ښځه چې هغه ستا محرمه نه وي. خبردار ګوره دا کار به نه کوې. که چا وکړو زمونږ د پیغمبر خلاف دی، الله به هغه عذاب ورکوي چې کوم د پیغمبرانو مخالفینو له ورکولی کېږي. نو زما ملګرو د مارکیټونو حالات خراب شوي دي. زمونږ د مارکیټونو والا سرورانه نه ده، خو موږ د خپل دین او د حیا غم وړیو. الله دې د هغې دکانونه وچلوي ماله څه. خو زما ملګرو ځان مه اوده کوئ، حالات ډېر زیات خراب دي. او ځوانانو ته دا درخواست دی چې د تمامې د بېحایي سوړې بندې کړئ، د غیرت ژوند تېر کړئ. یا ځوانانو ستاسو دا ذمهواري نه ده چې کرکټیان او بېلمازان یو چې د مازدیګر مونځ هم نه کوئ، او دا هم ذمهواري نه ده چې دا چرس کوي او په دې بارو باندې ودرېږئ. خپل غیرت ته ودرېږئ، خپل حیا ته ودرېږئ، خپل بوډاګانو مور او پلار ته ودرېږئ. ځکه بچی چې دی دا د بوډاوالي همسا ده، همسا. او چې څوک د مور او پلار نافرمانه وي هغه به هېڅکله خوشحاله نه شي. یو عالم واقع لیکلې ده، په دې خبره ختمومه. یو طالب وایي سبق لته وایي ما د بزرګونو احادیث یادو. وایي پلار راته ویل چې ګوره طالبۍ له مزه کلي کې سبق ویوه، زه ته اجازه نه کوم. وایي هغه دقسې خفه او زه لاړم چې رالم د زرګونو په ځای یو 100 حدیثونه راته یاد، نور رانه ټول هېر شوي وو. وایي ما دا وویل چې دا بې برکتي د علم او زما په علم چې زوال راغی د هغې وجه دا وه چې زه لاړم او مور او پلار زمانه خفه و. جهاد څومره لوی عمل دی، لیکن زمونږ نبی فرمایي چې جهاد له څوک ځي نو باذن الوالدین به ځي. یو راغی نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل زه جهاد کوم. ویل تا مور او پلار نه اجازه ده اخیستلی؟ ویل نه نه، جړلی چې زه رالمه. ویل ورشه بېرته یې وخندوه. دا زمونږ جهادونه چې ناکام دي نو د هغې وجه دا ده چې د جهاد واګې د فاسقانو د فاجرانو سره دي، د امت د قاتلانو سره دي، د هغه مسلمانانو سره دي چې د جهاد په نوم باندې بدماشیانې کوي، علما یې مړه کړه، اولیاء یې مړه کړه، د ضرر ارادې لري. ځکه خو په هر میدان کې رسوا دي او تباه دي. ځکه د الله مدد په ډز ډوز کې نه دی، د الله مدد په تقوا کې دی. امام بخاري کتاب المغازی کې د سلف اثر راوړی دی چې د مجاهدینو سره مدد په اعمال او په عبادتونو سره کېږي، په ها هو نه کېږي. هر چا سره چې د الله مدد کېږي هله به کېږي چې د قرآن سنت تابعدار شي. ملګرو ستاسو ټیم نه اخلم. الحمدلله موسم ښه دی، ښه دی چې د نورو ورځو په شان د ګرمي نه ده او څو ورځې مخکې الله دې نور باران هم وکړي. آخر کې دعاګانې وکړي. زموږ ملګري مسلمانان بیماران دي، الله دې وله شفا ورکړي او الله دې زموږ او ستاسو منځ کې اتفاق راولي. زما دې د الله په ذات قسم زه دومره خفه یم چې هره کوڅه کې ګډوډي ده، دا وابي دی، دا دیوبندی ده، دا پنجپیری ده. زه خو په هر مسلمان سلام کوم، خو په تمامو ډلو کې د عقیدې کتابونو کې دا لیکلي دي چې قرآن سنت ته نږدې ډله د جهنم نه چې خلاصېږي دا اهل حدیث ته او کتابونه پسې ګوره. که پیدا دې نه که بیا به ته زه وښیم. نو قرآن ته نږدې خلک اهل حدیث نو ټول موږ ورونه یو. دا خبره مو واورئ چې هغه چا ته بخښنه نه کېږي چې څوک مسلمانانو ته بغض لري. د 3 ورځو نه بره په زړه کې خفګانونه ساتل، د یو بل سره بغضونه ساتل، د ګوره دا د مسلمان کار نه دی. الله دې مسلمانانو منځ کې اتفاق او اتحاد راولي. الله تعالی دې دا قربانیان قبول کړي. الله دې پاکستان کې امن او اسلام راولي. دا کم مشکلات چې دي تاسو ټول نه موږ ټول پریشان یو. الله دې په خپل رحم سره دا لري کې الله دې مزید عذابونه او تکلیفونه نور مراولي. چې په دې حاضر مجلس کې د کم مسلمان څه حاجت یا په یو غم کې ګیری، ای زما رب هغه غم ته لري کې الله د سره د صحت او د عافیت نه بار بار په موږ باندې د عبادتونو دا موسمونه راولي. دا زنانه دي د دې سره چې دا زین تاسو به په جدا لاره ځئ، لږ صبر به کوئ چې د دې سره زمونږ اختلاط را نشي. تاسو ټولو ته د اختر مبارکي ده. الله دې بیا بیا در باندې اختر راولي. الله رب العالمین دې د خطرناکو بیماریو نه موږ ساتي. د دې جوړ تازه تکړه ته ان شاء الله ضرورت نشته. زموږ ټولو طرف نه ستاسو مبارکي د قربانیانو د ځان ورسوي.
او صحابه به یو بل ته مبارکي ویل خو دا غاړه واړه کېدل چې د یو کلی خلک د دې معانقو د دې مصافحو ثبوت نشته هغه څوک لري زنه راغلي او ملاقاتي هغه ته بستریمو شوی تاسو ټول ته د اختر مبارک وي الله دې دا خبره زموږ استاسو د اصلاح او د هدایت ذریعہ وګرځي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين